السلام عليكم ملګرو صحابه نن غي نن اخ پنيغه نن ګوټي کلی ته راغلي نمائش ته هسته تورنمنت جوړ شي او روزا کې نن په کډون باندې سی فائنل میچ ته د سیره غاړي سن اکبر بخپل دویم گزار کوي دوه ټیمونو درې درې ټکای لګي دي نظر او بای او د سیره سی فائنل دی او سبا اخري په دویم سی فائنل دی وینر ټیم لپاره به موټر سایکل انعام دی او دې سره حسن اکبر د سیرې غاړې خپل زبردست نه خلک ګوري دا ویډیو رته کیږي دا د سر په دې لپاره کوم چې خبر شي سیمې پنل خسته میچ دی او بیا تر دې نه بعد پورا کلیپ اپلوډ کیږي د دواړو راوند خسته سیمې پنل له او دلته به نمازی واخلي د سیرې تر په پورا کټه واجد عالم سرتا د سن پر اوس په درې مجوړې شروع کیږي او دا د دوه جوړای شوې د سیرای سالور او د باسندري دي سالور می جوړای له به شروع کیږي او دا صرف ورته ویډیو سره نه ملګر کول چې خبر شي سی فائنل میچ ته او ست پورا ویډیو دینه بعد خېجو بسید ان شاء الله دینه مزي واخلي او انتظار کوي.